السلام عليكم دوستو، انت بخير علي؟ اخلاص ديجي سكيلز اكاديمي طرفنا دوستو بخير علي. او نن زمونږ چې کوم د ګرافیک ډیزاینینګ کلاس دی، هغه دوله سم ستارټیدون کې دی. موبایل باندې موبایل نور خو چې کوم نو کلاس ته لپټاپ شو، او اوس دا 10 کلاس چې کوم دی د موبایل دی، 10 او 11 کلاس د موبایل، او دا 12 هم د موبایل دی چې تاسو به کین وسنګ په موبایل فون کې استعمالوي. زرا لم کین وتا، او امید لرم تاسو ټول به انسټال کړي، او صرف ساين اپ دي ساده، او ساين اپ به هم تاسو کړئ. ما تاسو ته صرف هغه مین سيزونه خو نور خو مونږ په ډیټیل باندې چې کوم لپاره ډیسکس کړل، نو امید لرم تاسو به هغه کورس کتلی، او که چا نه کتلی نو مهرباني هغه وګورئ، نو بیا دلته راشي، نو هغه به تاسو ته په ډیټیل کې چې کوم نه نالج دا غنه ملاو شو. بیا د خپل اق آپشنز دي هم په دې موبایل کې دي، هم هلته دي یو شان آپشنز دي. صحیح ده جی، دل تر عالم دا ڈاکومنٹس، وائٹ بورڈ، سوشل میڈیا، گورائے ڈاکومنٹس ما کلک کو، نو ڈاکومنٹس چھ سمر ریلیٹڈ سزنے جی کنا مونگا چھ اے فور ڈاکومنٹس ہا سنم جوڑ کلیو، نو ہا دل تر اغلا دا دی سی ال منی کلک یا غو دل تراشی وس تا سو وائٹ بورڈ سس جوڑ ول والی پریزنٹیشنز مغیر دا سزنا کول والی کنا دا یو کمپنی دا پارا یو کلائنٹ دا پارا وچ یرا مالا وائٹ بورڈ پریزنٹیشنز او دا قسی دل جوړی کا، نو هغه تاسو دلته په وایټ بورډ تراشي دلته جوړول شي. سوشل میډیا سترالي وس دا په سوشل میډیا کې چې کوم نه انستګرام پوسټونه دي، دا ول دوبره انستګرام اوس پاپولر ایت راغستې دي. انستګرام چې څومره پوسټونه دي، سټوریانې دي، ایډز دي، هغه به تاسو دلته ریلز دي، انستګرام ریلز، انیمیټډ انستګرام پوسټ دي، د انستګرام فیډ ایډز دي وغیرہ، هغه به ټول تاسو دلته په دې سوشل میډیا کې، او بیا دلته په انسټاګرام کې ملایوي، بیا دلته فیسبوک ته راشي. فیسبوک کې چې څومره سيزونې دي، ایډز دي، فیسبوک پوسټ دي، ویډیوګانې دي، او فیسبوک کوه پیج دی، او فیسبوک چې کوم دی ایډز دي، هغه تاسو دلته په نظر راځي. ټیک شو، بیا لینکډین، لینکډین د لک پروفیشنل چې کوم دی سیز دی، دا غي چې څومره کور وغیرہ، لینکډین دا فوسټو او پکچرز، پروفایل پکچر وغیرہ، دا ویډیو ایډز، دا ټوټل دیزی کی راځي په لینکډین، په سوشل میډیا کې بدل د لینکډین کې. اوس پریزنټیشنز تیارول غواړي، پریزنټیشنز به دلته تیاریږي. ټیک شو، ځان لپاره پریزنټیشنز تیارول غواړي، دلته دلته پریزنټیشنز تیاریږي. پریزنټیشن د چې کوم ریشو د غم ده، تاسو په کوم ریشو کې سلیکټ کول غواړي، به دلته راشي، سرچ کوي، او دا غي ریلیټډ چې کوم ده تاسو ته ملاوي شي. ټیک شو، نو واپس بیک شو، ما به زه دلته رالمه ویډیوز ته، تاسو صرف هغه طریقه قرار هم بیا تاسو استعمالوئ، موږ برابر ډیټیل کې ډیسکس کړلی، لکه ما چې د ویډیوز په کې څنګه وزل ته ویډیوز لرلم انټرو اوټرو. ما په دې چینل کې چې کله هغه انټرو از ویلکم ټو اخلاص ډیجیټل سکلز اکیډمي، هغه موږ دلته چې کوم نه پدې دغه کې جوړ کړل، لیکن ما کې جوړ کړل، نو هغه دلته جوړیږي. ټیک ده، موبایل ویډیو جوړوي، فیسبوک ته پاره ویډیو جوړوي، انسټاګرام ته پاره شارټ شارټ کوم ویډیو، ټیک ټاک ته پاره ویډیو جوړیږي، یوټیوب ته پاره شارټ ویډیوز، یوټیوب ایڈز دپاره، یوټیوب کالج، لنکډن کو ویډیو ایڈز وغیرہ، ټوټل ویډیوز چې کوم شارټ شارټ ویډیوز تر تخکاری خلکو چې ایڈ لګولی هغه دلته جوړیږي. ټیک دی جی، بیا دینا بعد نیکسٹ ویب سایټ، ویب سایټ ڈیزائن هم کولای شي، ویب سایټ چې کوم نه ڈیزائن کیږي هغه یو ویب سایټ ڈیزائن به دلته کولای شي، دا بیا لګ چې لګ د سی پروفیشنل طریقې سره. بیا دلته رالم مور لا مور باندې ما کلک کو، موږ چې کوم انفوګرافیک جوړ کړی، دا د انفوګرافیک، فوټو کالج، ډیسکټاپ، وال پیپرز، دا قصې ګراف، بک کور هم پکې جوړ کړی، مین میف، دا ټوټل سیزن چې کوم لوم جوړ کړیو، برا ویډیوګانې فالو کوي، او دل درازي او قشنتي ساده ډیزاین کوي. ټیک شو جی، دا و شو مین ډیشبورډ د کینوا، او یو دوه ویډیوز کې موږ یې مخکې هم چې کوم نه ډیسکس کړی، بیا ټیمپلیټس دلته رالی، دا اوس موږ سره ټیمپلیټس راغله. ټیک شو، اوس تاسو دا وګورئ، مارکیټینګ، بزنس، انګلیش، میتھس وغیرہ، سوشل ساينس، کمپیوټر ساينس وغیرہ وغیرہ، د هر یو د براوز بای سبجیکټ، دا واز ا سبجیکټ چې کوم تاسو سبجیکټ ریلیټډ دغه جوړول غواړئ، هغه دلته کلیک کړئ، په دې باندې سمپل کلیک کړئ، او دا غي ریلیټډ بیا پریزنټیشنز یا صحیح هغه دلته جوړول شي. ټیک شو، دلته بیا پاپولر ټاپکس چې کوم دی هغه دادی موږ سره، بیا دلته رالو پروجیکټ، لا پروجیکټ چې تاسو کوم څه کړی هغه بدل دلته تاسو ته ملاویږي، لکه ما دا سوزونه جوړ کړلی کنه، هغه دلته ما داری ملاویږي، دا سوزونه بگی ما ډیزاین کړلی، جوړ کړی مې دی، بیا دلته راشي مینو، لا
مین یوز کوم گلے گڑے ڈسکس کڑے او ٹھیک شو واپس به ہوم لرا شو مے بدل تا پلس پانی کلک کما پلس پانی ما کلک کو دا اس ما سره چې کم د اق زړه کې سره خپل ایجوکیشنل د ایجوکیشنل ویډیو جوړول دی یاد د ایجوکیشنل انفوګرافیک دی د کلاس روم فوستر دی ورک شیټ دی وغیرہ وغیرہ ریزومې دا ټوټل دلته ماته ملاویږي زه دلته سرچ کوم یوټیوب ته مې مثال په تور باندې وای او یو ٹی یو می یوټیوب ما صرف یوټیوب سرچ کوست دلته وګوره یوټیوب بینر یوټیوب چینل لوګو یوټیوب چینل لوګو بیا یوټیوب ډسپلی ایډز وغیرہ وغیرہ ټوټل داري یوټیوب تم نل وګی تاسو ښکاری اوس یوټیوب ما صرف سرچ کو کنه یوټیوب ریلیټ سمره را دغه دی هغه مل د ماته چې کوم دی سجیشنز کې راکړه چې تاسو سیسز جوړول غواړي نو هغه دلته سرچ کوي یوټیوب شارټس وغیرہ وغیرہ حساب کولای شي دلته ما یوټیوب تم نل باندې کلک کو یوټیوب تم نل باندې سایز اٹومیټیکلی دا یوټیوب تم نل سایز راخلی ټیک شو دلته ما ډیزاین سیو شو کزه دې جن لاړ شم واپس بیا راځم کین وته نو دلته ما پروجیکټ کې ډیزاین سیو شوی دا اوس د یوټیوب تم نل سایز راغلو دا اوس موږ سره ټیمپلیټس راغله ټیک دی جی ټیمپلیټس راغله زم چیا ما به کی لکه دا به زما دلته دا یو وری د پاسه دا ته سو ور سقي سم تم نیل تاسو بلیک اینڈ وایټ یوټیوب تم نیلز نیچر د پاره نیوز د پاره گیم کار وغیرہ سیسز د پاره تاسو جوړول غواړي نو هغه دیګ نو ډیزاین کول شي دا زما تم نیل له دا ما کلیک کو ٹھیک شو زه ډیزاین کول غواړم سیمپل زه دې ډیزاین کوم ٹھیک شو نه ویډیو کې دې شي لګي وګد شي خو سیس په تاسو ته مکمل خیمه دې تاسو څنګه کیږي نیم هاو ټو یوز کینوا ان موبایل فون موبایل ان 2023 تمه ورکو ټیک شو زم چې دا لګ راغول کې شي دیږي نه ما کلیک ونیو دا غشنتی اق طریقه کار دی دا ما لګول کې کو ټیک دا د ټوټوریل چې کم دی فیرا کلاس مغولی کو موزه دل ترالم کلاس نن سومنه 12 کلاس ته صحیح ده دا میم لگ وړو کې کو نن دا وړو کې کوم دیزګن مونیو دا وړو کې شو دا مدل دراوړو دل ته مولا ٹھیک دی جی دا ماراوړو زم چې یاره دا لگ دې دغه کې لگ سم راشي مدل دول کو مزه دل ترالم دې ایروز نه ویونی صحیح داسي اکثر پر موبایل باندې لگ وړو کې نو ځکه لګه دا کوي دا اوس ما دیګ نه ونیو دا ما دلته راو صحیح شو دا دلته راغلو بیا زه اوس دلته دې سره چې کوم بل سي زړه کول غواړم زه دلته رالمه پلس باندې ما کلیک کو پلس باندې تاسو کلیک کړئ دلته ایلیمنټس هم لګول شي تاسو سیس پکاري دلته راشي ایلیمنټس ولګوي مثال په تور باندې زم چې یاره دا تاسو د پی د پاره د ایلیمنټس کې چې کوم نه ما دا گراف لګاو ټیک ده په دې ما سر کلیک کو داسي په دې کلیک کوي الته براش نت لګه ایشو د زکه کین و چې کم دی لګه ډیر دغه غواړي نت لګ تیز غواړي کین و ما په دې باندې کلیک کو دا رې موږ سره راغلو ټیک شو دا زه اوس ویم چې یاره دا اوس گراف دی صحیح شو دا بیا خپل سایډ نه بیا ډیزاین کول غواړي نو دغه کولی شي زم چې یاره سیمپل ما اوسو پیر ما کلیک کو اوسو غره وس راغلو ما سره زم چې دا سره ډیلیټ کوم دا مې ډیلیټ کو دا مې ډیلیټ کو ٹھیک ده دا زه لګول کې کول غواړم دا مې ډیلیټ شو ډیلیټ ها زم چې دا یو پې کوس مونږ سره ډیلیټ کړم واپس راوستل غواړم دا پر دا غني دره پاس دا یو غشي هغه دویم راغله زم چې دا یو تی واپس درې دیګ نه چې کوم دی چې کوم تاسو نه سنت لري ډیزاین شوی او غلطی کنه شوی تلې دل تراش په دې باندې کلیک کوي واپس براشي ما دا راوستو ټیک ده تاسو د پوی د پاره ما دلته دا ګراف لګاو
دا ما سره یو سیمپل تمنیل ما جوړ کو دلته ٹھیک شو دا ما سیمپل تمنیل جوړ کو پدی سی کی دا زله غټ اور غړ نه مال غټ کو دې دا سایز ما دلته کو دا سایز دلته کو ٹھیک شو دا موږ سره دا راغله پدې باندې کلیک کړئ داسي اوس د دې چې کوم کلر چینج کوو دی هغه دلته تاسو فونټ چینج کوو دی دلته تاسو فونټ ملويږي هغه کې دا فونټ ولګو ټیک شو بیا دلته چې کوم دی فونټ سایز چینج کول غواړي کلر چینج کول غواړي د فارمټ چینج کول غواړي دا په یو ویډیو کې لیک ډیسکس کړی مو صحیح دی جی دلته وسره سیس لینک کول غواړي دلته لینک کول هم شي یا تاسو وایي چې دا کلر دی په نزلا کول غواړم چې دا نه خوځي را خوځي دا نه خوځي را خوځي تاسو خپل نور ډیزاین چې کوم دی کوي ٹھیک ده او بیا دې لاک لري کول غواړي په دې باندې بیا کلیک کړئ دلته براشي لاک باندې ان لاک به کړئ ٹھیک ده دا مو شو بیا دل د مور لراشي مور کې مو ته چې کوم نس اپشن خې به کنه بوزي مخکره ولا سند ټو بیک ما وو خا دا مو سره چې کوم ده دا سره یو رزه ده دا اوس دې نه پیک راغلو ٹھیک شو مثال په تور باندې زم شیر دا برینګ ټو فرنٹ د پاس راشي نو اوس دې ګراب د پاس دا ولګي ٹھیک دا تاسو ته پوهې دا پرمال دا وکړو بیا فیسټ کول ول سیسټم کاپی کول دا دې کاپی کول ول یا پیسټ کول ول هغه دې کنه پیسټ کول شي مودل ته کلیک کو دا وشو یا دې دا کلر چینج کول ول دې کنه دا قصې صرف کلیک کړئ دلته کلر لراشي کلر مول چینج کو زم شیر دا کلر شي ٹھیک شو ما بیا غره هغه کلر اور ایډ کو بیا دې منی کلیک کړئ دې چې کوم یو سیس کلیک کول غواړي په هغه منی کلیک کړئ ډیزاین کول غواړي هغه ډیزاین کړئ ٹھیک شو د خپل سایډ نه بیا زدل دلته ما د هم حق قصه ده بیا ما په دې منی کلیک کو په رائټینګ باندې زدل دلته عالم د دې دیګ نه ایډټ کیږي دلته فون چینج کیږي ها بیا فارمیٹ سپیلنگ زم چې سپیلنگ یې لګ دغه شی لیټر سپیلنگ ما دلته لګ غټ کو دلته چې کوم دی دا لاندې چې کوم بده دغه کې دا دا راځي کنه د یو یو کلیک چې کوم دا سپیسینګ کول غواړي دا سپیسینګ کې څومره تاسو په خپل حساب سره کول غواړي بیا په دغه شم چې کوم نه دا سپیسینګ کې صحیح ده دا ملګرو خواهشو یار موبایل باندې هم ویډیو جوړ کوم دا غوې لپاره هم جوړ کوم چې یار دقه او سری طریقه کار دی نور په کمپلیټلی تاسو کورس فالو کړئ نو ان شاء الله فیه بشي دا را موبایل چې کوم دا غو هغه د موبایل هغه نن دا کلیر شو ټیک ده دې پس بیا ان شاء الله بل اپ دی هغه به استعمالو هغه موبایل اف دی هغه هم ان شاء الله استعمالو د خیر اس یو دوه درې اف دی هغه به استعمالو نو زموږ کمپلیټ ان شاء الله ګرافیک ډیزاینینګ کورس کمپلیټ شي دا موږ سره یو تمنیل راغلو په دقیقې طریقې سره چې کوم دی استعمالیږي بیا به کې دلته پلس باندې کلیک کړئ نو سس اډ کول غواړي پلس باندې ما کلیک کو دلته بیا راشي ګیلری له تاسو په ګیلری کې صحیح اپلوډ یو ټیکسټ کې لګول غواړي پروجیکټس دلته راغله خا اوس دلته موږ د ایپس او قصه کړو مخ کې هغه لپټاپ ټاپ په دغه کې تاسو سیس پکاري کله چې تاسو وایئ چې زموږ داسې ډیر استعمالیږي په دې کې وسته ټول نه ډیر کم استعمالیږي یو دا پیکسل استعمالیږي پیکسل باندې ما کلیک کو هغه دلته زما سره اتوماتیکلی دلته راغلو ټیک شو دي کې دا فری اپ کاسټ چې کوم دی کاپی رائټ فری چې کوم دی دا ایمیج استعمالي کې دا استعمالول شي بیا دلته ما راوړو دلته بل یو پیکسلز او دلته یو پیکزابي دی دا پیکزابي دا دونه راغله په دې اپس کې دا ما ځان سره دلته چې کوم دی شامل کړل ټیک ده زم چې یاره او بل تاسو خپل ریلیټډ چې کوم دی وګورئ تاسو کوم څه پکاريږي هغه د قشن په غیر منی ټیک چې کوم دی کلیک کوي هغه به تاسو سره دلته راشي دا لیپ ټاپ شن سره ټیک ده هغه به تاسو سره دلته راشي دا هم وشو او بیا نیکسټ پروجیکټ او لوګوز تاسو سره د غلط راشي او ګیلری ایلیمنټس اوس د لوګوز لپاره ځان له یو اپشنز ورکړل لوګو جوړوي وزل د سره لوګو نشته چې موږ جوړ کړی هغه د بخکاری بیا دا وشو موږ سره کینوا بس څنګه استعمالوي ان موبایل فون کې ټیک دا اوس دلته نور ایپس استعمالول غواړي تاسو هغه هم شي ار یوز په خپل حساب سره دا وګورئ چې یوټیوب زما هم یو لګي ما په یوټیوب هم ولګاو ټیک شو دلته بیا سرچ کړئ چې کوم دغه تاسو غوښتل سرچ کړئ
هغه پکې بیا ولګوي ټیک ده دا وښو د پلس باندې به کلیک کوي صحیح ده ساس کم سیس پکاري دلته به راځي پیکزاب یوز ته غیره ډیزاینز ته یا ایلیمنټس ته بیا راشي ایلیمنټس ته ایلیمنټس کې ساس سلګي کلیک کوي دلته ما کلیک کو وته لوش سرویس سرویس ما کلیک کو زم چې ادي ریلیټ ماته یو ایلیمنټس پکار دی سرویس ریلیټ چې تاسو دومره ایلیمنټس راغله سوي شو د آل راغله په دې کې بیا ګرافکس دی صرف ګرافکس به تاسو په نظر راځي بیا فوټوز دی سرویس ریلیټ څومره فوټوز دي هغه به تاسو دلته په نظر راځي د ویډیوز آډیوز فریم وغیرہ ټوټل تاسو دلته په نظر راځي ټیک شو زم چې ګرافکس زما پکار دی اکثر په دې ډیزاین کې موږ دا ګرافکس استعمالوي یا فوټوز استعمالو ټیک شو دلته موږ سره راغلو دا یو ما ولګاو ټیک دی جی ما به کې دا ولګاو دا دل دراغله مثال په تور باندې ستاسو ته پوهې ده پاره موږ دلته ګرافکس ولګاو دا ما یو تمنیل تیار شو ټیک ده او نیکست خو به کې دومره څه بنې ان شاء الله چې ما چې کوم نه څومره سو مین مین سيزون هغه ما ډیسکس کړل ټوټل د قشان ته بیا چې کوم د تاسو انفوګرافیک او فیسبوک کور او یوټیوب ته ټوټل تیارول شي ټیک شو او ملایو کو ان شاء الله بل ویروس کی اوسم پرل دا ڈاؤن لوڈ دے تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں خدا حافظ